ده فارس لور يم نازولي يم شيرونا وعي مشاغلي يم لخبلي بعد سترالي يم ده ده ميدان ترابطلي يم زاد شيرونا ده بابا أورم هاغا شيرونا بيا فتا أورم مسافرة ما نفر شاء الله. لدي وطن كشبي تي ربي بس زولم بو كسري غرمي تي ربي بشو جيرو باندي زنجيجي جرانا قسم پا خداي دير ميادي جي جرانا ما ده احساس ما دي شاء ده الله. بس تلي دير ده كور يادو با كدولا يدير تا ده بحر ما يوتن شاء الله. جلا يادي جي داستا بچو تخ بابا يادي جي اغا وادو خور ما شاء جلا الله. يادبي تا هم ده كوز قلي ملا يادبي درو جان رالي او بل سوش ولد بي وقتي ستا ده زواني چولي كسي وقتي ما تنقدر اس معلوم تقورا زده هر چا پخلستا نم تقورا مودی و تا تا پا دعا ناسوی المون کبی کبیا جلا ناسوی وی زوی مدللی پا تفت افتایا و دشمنانو یلاس برد افتایا لاد مجلس کتا دیر شو آدبی داستان اکلی طول پخلو آدبی اغس تو کی او خدادو کبی نچه وریاد تا تنوالو کبی نون از کم تر فرشتو ندی ما تجبتی لاغو ندی نور نو دکلی دستو وایم سر آیات سنو آغو بوایم خلق لگیا دوران وطن جو روی پیر لسو سالو کفن جو روی دشمن منب تیری تبا مواری جواندون منقب لوی سا مواری دل تباول لمن زتلالی احتماد نستا غریب تبا سخو ظالم چیر برباد نستا بس ترازم سافری ختمکا داد سو کالو جدائی ختمکا راس دا کنڈی اتمان وشغورا گرد راندو مریضان وشغورا سو پشتان در سر نور راولا بخپل امتو کی خپل زور راولا تورا تیرد دا بابا را واخلا نارواز تڑی سوروا را واخلا میری بیرخت خپل مقام ورکا طول نڑی تدا پیغام ورکا تنگ پر غلیم باندی واد کزموش خوارو گدا پکی عباد کزموش بریتو نتاو که خپل ایمان تیر کا شیطان رو نتر اسمان تیر کا تبا مروی زبا ملالیم درست نر و ما شاء الله خورجانی ما شاء الله ډیر ښه ډیر د تاون کوي او ډیر په زړه پورې خدای دې دا زموږ عمر هم ستا کی او ډیر ښه زده کړی او ډیر ښه دې ویلې ژوندی اوسي تر ډیره وخته ژوندی اوسي الله دې کامیاب نره ډیر ښه او مسافر ټول درته خوشحاله سو دغه د 400 تا ګتون کې مور رسیدل او ټولو کتل ما ته خدي یو نړۍ مننه کومه ماما دغه سړی ته څوک دا سلام علیکم ماما سړی مسې جوړ په خیر کله تاسو ته وایم خدای دې چې روغ جوړ پاتہ تندرست خوشاله به او یو نړۍ مننه کومه یو ډیره خسته ډالۍ وا ملکی شکر د می د خان سلامونه ته او ټول مینوال دې قبول کړي خبره داسې ده دا ما بچی خو په ټول نړۍ کې په تاسو شهر جاي دي هغه پیژني دغه د نوز نه سم وایي چې تا تر اوسه پورې ولې نه ده اورېدلې ده والله ماشاءالله وس زه به ستا ایډي ته خامخا درځم او خامخا به یې وینم او والله ډېر ډېر یو دردونکی یو ډېر ښایسته او ډېر جرأت یې لاره چې نه سم ویلی ما په لومړي ځل داسې ویلی هغه خلک وایي چې سبا ونده او دادی او دادی دا خبرې دروغ دي او ماشاءالله ډېره ګلالۍ یو ډېر ښایسته یو ډېر تاثیر کوونکی یې ویلی ډېر په ښه لهجه یې ویلی ماشاءالله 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 خدای خو دې عمر هم دې ته ورکړي دا به اوس بل دې مسافر دی او بل شعر دې ته ګالي کې بیا ته خپله بیا به ایډي ته ولاړ شي بیا بل ورځ بیا یو بل غټ نظم ما لیکلی ده د مور فریادي وکړي بیا په بل شپه بیا هغه درته ووایي اوس به یو مسافر و شي درته دا لیکي په مینه باندې ورته ووایي مسافران ته ووایي هغه نوم دې چراغ دی چراغ دې خپل وطن ته مسافر ستړی مسې زما د سترګو توره د زړه سره ستړی مسې ارمان مې ستا دیدن نو له تا پاته وطن نو تاله واله ګلشن نو بهیږې راته بیا حوض کوثر ستړی مسې زما د سترګو توره د زړه سره ستړی مسې و تا د په نامو وم په عشقې تلمبه وم د سرو ګلو غونچو وم را جوړ زخمي ځګر کا قلندره ستړی مسې زما د سترګو تور د زړه سره ستړی مسې په حال مې خبردار سا سوس بي دل ته ایسار سا زما د غاړې هار سا
را وخت زما پر اسمان مرسته مسی زما د سترګو تور د جسر سره مسی د زړه را باندې ګران زما خو جانا په دې سوارستانا الله خو دې تا نه کی مرور سره مسی زما د سترګو تور د جسر سره مسی ډیر مننه خاده سی پښو ماشاءالله ماشاءالله خوري ډیر ډیر خدیز د کړی دی او زبا ان شاء الله د ماما دي ته ورزم او ډیر خسته لزمونم وای او ډیر نوی را باندې لګی کی ډیر خوند را کوي او بیا ساسو د ترنوم بیا ماشاءالله ډیر ګلالای دی او ډیر خلا لري د عملګری ټول درته ماشاءالله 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 لکی و ډیر زبردست ډیر زبردست تا کوم څلور څو ته ورسېدل خدای پاک اخی ولا را او ماشاءالله ماما ډیر خسته تر بیا او ډیر خسته مو دی دا اخیری ترانه لا در تولانې کې دا یو ترانه ته پښو او دا دا د تسلی ورته وایي والا نو تاسو چې ګورئ چې ګورئ تاسو دا ویډیو شیر کړئ تر ترانه وایي ترانه وایي واسي تاسو سلام ستاسو غیرت تم سلام دی ستاسو په سر خافي ستاسو ملت تم سلام دی ارمان می ستاسو دم لمن کی تر سوچ وینا گرزی پر اگونو سا بدن کی دا امن فیزاگانی بخپری کو فوتن کی و دی ملی بیرق ملی بادت تم سلام دی تا تم سلام ستا و غیره بس هم دا چی تا یوار مر پخوش جمینا دخپل خوابی هر افغان کو بورا پک شمالی کو خر خواب رتول کلان کو داستا پر تا وجود امت تم سلام دی تا تم سلام ستا و غیرت تم سلام دی داستا پا پاک امینا بکرم دواری سترگی توری یم تندر دا اسمان تا تا پا بد نظر چگوری بی غور بد نکرم زما خواب زما موری نوستا تر قدم لاندی دی جنت تم سلام دی تا تم سلام ستا و غیرت تم سلام دی پرې به پر هر لور د پسرلی ښکلي نغمې سي رواني په وطن کې به د سوري قافلې سي ژوندۍ به روایت د شملورو په جرګې سي وارث داس شان داس شوکت تم سلام دی تا تم سلام ستا و غیرت تم سلام ماشاءالله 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 وارث داس شان داس شوکت تم سلام دی ډېر ښه ډېر ښکلی ډېر لوړ ډیر ښه ماما او زما خو دې وړې غیرت ته سلام دی وړې جرأت ته مې سلام دی موږ هم تاسو ته سلام ډیر یو ښایسته ډیر په زړه پورې ډیر ښایسته ملګري ورته ټول ماشاءالله ماشاءالله سلام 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 ماشاءالله لیکي انډیوالانو ستاسو کمنټونه ما ونه لوستل تاسو خفه نه سي ډیر زیات وي او ښه ماما تاسو به موږ ته خپل لنډ تعارف هم کوي او دغه نادیا ملګري ورته نادیا لیکلې او زه ورته پیشو وایم د پیشو تعارف هم راسره کوم څه نه یاست دا نادیا په ګل مینه تخلص ده دا پر نړۍ کې تقریبا پښتانه هر دویم سړی په نوکیز دي نو زه خو دې ته فکر اخیستی یم چې ته پر فیسبوک دونه استعمالوې نه نه زه درته وایم بس دغه ځای کې زه سا وسوم کړي ډېر غټ شاعران ډېر خلک پېژنم که نه خو دغه ځای کې سا وسوم کړي ډېرو خلکو ډېرو خلکو دا ما ته کمنټونه کړي دې نه وړاندې مې لیکلي وو نادیا په ګل مینه نادیا په ګل مینه لیکلي وو خو زما ذهن په نه رسېدی ښاغلی ماما د کوم ځای نه آنلاین یاست راسره زه په کوټه کې یم په کوټه کې ژوند کوم د انجینر یم خپل سرکاري وظیفه لرم د مې خپل شاعري ده ما بچی په موټ کړه د پر مخې بيولې ده تر تاسو پورې د رسي او ته یاد به تم در ماتي برابر څلور سو ویډیو موږ دا مال په نت کې لرو موږ تر کوټه کې دي دا ټولې د مسافرو دی پارا دی دی وطنوالو دی پارا دی نو دا اخر کې خو ورته څه کوم شیرونه دی غزل دی یا ترانه دی ټول انقلابی دی نو بس دا غیتای مینه د سینمو سره لري موږ تقریبا اوس لک ته نږدې فالوورز درو 15000 کسان سی پرمننت ملګری و له موږ سره په لس ورځې کې هغه ملګري هغه کوټه موږ هغه ادب اصیل نادیا په ګل مینه خور مې چې دا
یو ډیر زبردست ما په لومړي ځل اورده او ډیر زبردست طنز او ډیر په خاسته انداز سره ویلي ماته نن ژړا راوستله. خو د ادب په مینه په ادب په مینه باندې اکثره ادبیان کوي چې ادیبان یا خپل شاعر لیکوالان یا بیا په هغه لفظونو کوي هغه تصویر باندې پوهیږي نو هغه ته اتمن یو څه ورولي ژړا ورولي ډیر نور دوستانو ورته ډیر خوشاله سو پیټي کتون کې بيخي زیات سو دي نه او کوم بل یو چې خاسته دغه پیوې سره مخ